د مرګ په ستوري کې پیمانته شوي د هېواد لوی بستا سلیم لوی څوکیدار ته شوي او دومره شتو کې د پښتون وطن ګرېوان په دیال سبا ناګار وګورئ بله ورځ کاروان په دیال دا د په هسک نو ستوري شاعران نشته دی لر او بر کې پښتانه نورو لیکوالان نشته دی دا پنځرلاله لر او پنځه بر ناشتې تېر کال مانځي په لس کسانو باندې دومره شنو خوشحال مانځي د سیمینار پرېکړې تر اوسه نامرموس پاتې دي د باچا خان هډوکي بر د خوشحال بوس پاتې دي دا سیاسي مسلمانۍ هم ښه اسانه کار دی د بل په جیب باندې ځواني هم ښه اسانه کار دی مسلمانی هم خاصا نہ کار دے دبل پچھی پاس جسوانی هم خاصا نہ کار دے نو غریب یو نو غریب یو کو بیا دخل لاری بلنو وو او دربار پاتا ہڈو کو باندې خلل وو من پر بالغ نہ پر داخل سنگر خوب کرے دے دوی لو عمر دے دربار تو اچ تو کرے دے من پر بالغ نہ پر داخل سنگر خوب کرے دے دوی لو عمر دے دربار تو اچ تو کرے دے مزا حالات نے مگلی چار وزیر کے سپرتیس سلخفز خطوط نہ سپکیا سو ستورت مختار کا کیوں نام رکھے رستا یہ سر فیصلہ سر کے بنا پڑا سر کے بنا پڑا یو سید بن لو وردی نہ ہوا کو شخص کارو نہ سٹائل وردی خودم رڈی غلط چ پکما لا پس پر مت روی بنی حکمر کے بعد چا پتے بس کرو سرګه نه پټو یو سيد باندې ورتي د هیواد کو شخص کارو د سایل ورتي کوم لټیر غلط چې په کومه لار بس پر ودروي بلې مو حکومت کې باندې چار بجې باس کار ودروي چا ویل چې نمنو کوم صلح صلح وال نمنو هي چا ویل چې نمنو کوم صلح صلح وال نمنو مو خدلو یا افغانستان تر سن دیوال نمنو من خپل حق اخلو هر پل په هر غرو خطر وي چې لويش تاسو کوم د چا په خوران دي تلل من بل حق اخلو نهار بل بغر غرو خطر بي چلویش تاس بکا مو دا چاہتا بخولان دی دنگی یو چاہتا سرو زرو پرتا چا سودا گری کری دا چاہتا غنم پر وگی ہو مرکا دوری کری دا نخانو خان بیا پگو ملو پا ملتانو خطو نمیر سیدان ناصر پسر ناس فہانو خطو نه خانو خان بیا په ګومل او په ملتانو خطو نه بیا سیدان ناصر بسر تاسو په حالو خطو نه بلې مور ملا برجان ملا عمر راوړو نه چا په شان دا ول ګل سیر ټټن راوړو نه بلې مور ملا برجان ملا عمر راوړو نه چا په شان دا ول ګل سیر ټټن راوړو اے یو څوک سفیر دې تاریخ پر مخ وهلی اپروت دی دا پورته نه شنو بیا غلی او دا غلی اپروت دی اس که شولا دا ازادۍ پر سر وډاړ اپروت دی یو څوک د کور پر غاړه هم پر اس که خاړه اپروت دی نو په پرځه